زه اوس بلنه ورکوم حیران خټک ته چې راشي مختصر کلام وړاندې کړي. حیران خټک. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زرولی صاحب ته چې د کتاب مبارکي ورکوم، او بل زما خو یو نظم د هغې نه مخکې به یو څو شعرونه وایم هغې خلکو ته کوم چې پښتانه خپلو کې لګېدلي دي او کام یو بل ته کنځي. نو زه د خپل خټک کام د مخې هغې له جواب ورکوم چې په دې فخر کړم او ویاړ یم چې خټک یم، په دې فخر کړم او ویاړ یم چې خټک یم، په نن غیرت پښتو ولاړ ښه کلک یم، او دا ګمان وکړه چې یو موټی مې کام دی، په کره کې هم میشته هم په اډک یم، او خپل خوشحال لکه په خپله خاوره نن کړم، هم تورزن یم، هم په چل کوی د ټوپک یم، او هم همګون او خارق او هاټ هم په کویټه کې، په تعلیم او په هنر کې ښه چابک یم، او چې پښتون یم نو پښتون کام کنځی نشم، نه بېننګه یم نه ستا غوندې کې سپک یم، او برطانیه کتابخانو کې مې تاریخ شته، او دا خو نه لکه چې ستا په شان کوټک یم، او خو چې ته څنګه پښتون یې نه پوهېږم، او خو چې ته څنګه پښتون یې نه پوهېږم، نن چې ورک یم نو د ستا د لاسه ورک یم. او نظم ده چې اول ته نه یوه تپا کوم چې وطن په شان لکه د مور وي، وطن په شان لکه د مور وي، او په مور مین به د وطن قدر کوي نه. او نظم دی چې ما ته وښیه حقیقت وایم، یو ما ته وښیه حقیقت وایم، یوه ناره د انسانیت وایم، او د څه ازادي کومه ازادي غواړې ته صفا وینا وکړه چې خانه جنګي غواړې ته په خوږ وطن کې راته شر او فساد جوړوې، ته د پښتون پنجابي هسې تضاد جوړوې، او څه په دعوې سره داسې خبره کوې، څه په دعوې سره داسې خبره کوې، څنګه په جګه سینه څنګه ببره کوې چې پنجابي سړیه تا نه خپل حق غواړم، موږ پښتنو لره حق ته راټک غواړم. ته د وطن محافظ ټول غلامان یادوې چې په وطن مین دي که ګلخانان یادوې، تا نه تپوس کوم چې دا وطن آخر د چا د پلار وطن دی؟ نه نه، دا د پښتون وطن دی، دا د بلوچ وطن دی، دا د سیندي وطن دی، د پنجابي وطن دی. نو ته بیا ولې آخر زما دا واړه وطن په یو پنجاب یادوې؟ نو ته بیا ولې آخر زما دا واړه وطن په یو پنجاب یادوې چې نظریه دې څه ده؟ کله حقونه غواړې، کله وایې امن غواړم، ته مې ځوانان غولوې، ته طالبان غولوې، هم ماشومان غولوې، هم سادهګان غولوې، هم ادارې کنځې ته، هم یې تاریخ نه منې چې آخر څه غواړې ته؟ چې آخر څه غواړې ته؟ زه درته سوال کوم، درته جولۍ غوړوم، که پښتونخوا غواړې نو ناره د علم وهه، ناره د ژبې وهه، ناره د پوهې وهه، ناره د سوله وهه، د خپل قلم په ژبه ستر خوشحال خان ژوندی کا، ای صمد خان ژوندی کا، میرزلي خان ژوندی کا، ستر باچا خان ژوندی کا، خو فساد مه خوروه، جنګونه مه جوړوه، بس په کلار مو پرېږده او پښتون نور مه خوروه. درته جولۍ غوړوم، ته چې نارې وهې چې ستا ټول تاریخ دروغ دی، ستا شاعران دروغ دي، ستا قوانین نه منم، ستا په وردی هم داغ دی، هېڅ شی دې نه قبلوم. نو د دې څه مطلب دی؟ نو د دې څه مطلب دی؟ دې سره امن راځي، دې سره سوله راځي که نه؟ مطلب دې دا وي چې پښتونخوا بېلوم، له تره ټکه لاړ شم، نو لیونی څخه د ستا مازغه خراب دي، او ظالمه شر به جوړ کړې، پښتون به ووژنې، ښه ورور به د ورور قاتل کړې، پلار به د زوی قاتل کړې، هېڅ به روغ پاتې نه شي، امن به خیر ته کښېني، او پښتون به خوار و زار شي. ستا دې په زړه وڅوي، خو زه د خپل خوار ولس ته، زه د خپل خوار ولس ته رښتیا خبره کوم، صفا خبره کوم، رڼا خبره کوم، ښکاره خبره کوم، درنه تپوس کوم. نه نو اوس څه دې خیال دی چې په کلاره به شې؟ نه نو اوس څه دې خیال دی چې په کلاره به شې؟ که کربلا جوړوې، بله پاپړه جوړوې، د اغیارانو سره د سر سودا جوړوې، په مونږ آفت راولې، نوي وبا راولې،
زما خبره واوره مونږ لیوني نه یو ښه زما خبره واوره مونږ لیوني نه یو ښه چې به تا پسې ځو چې غیر یار ته به مونږ اوس دا دعوت ورکوو چې بمباري دې وکړي زما په پاکه خاوره څه ګندګي دې وکړي د لوی الله شکر دی د لوی الله شکر دی د چا هم وس نه رسي او کرنل شیرخان خبره او که وطن ته مې څوک ګوري په کږو سترګو که وطن ته مې څوک ګوري په کږو سترګو سترګې به ترې وباسم قسم دی چې او بالاخر لنډه دا ده دلته اوس امن دی بس دلته اوس یره نشته که په کلاره نه شوې زمونږ د امن قاتل به مونږ تا یادوو او خدای دې زړه واچوه ښه په ډاډه یې وایم او زه دې خپل خوار ولس ته ستا آیینه ورښایم زه په وطن مین یم په پښتنو مین یم په پښتونخوا مین یم په خپل افواج مین یم د وجود هر یو ساس کې مې په وطن قربان دی مې په وطن قربان دی او یو شعر اخري کې ویم چې د خوشحال د تورې شرنګه یې تر غوږ شو د دې نن دور مغول نبوخو ورک شي مننه